شکر د الله کرم مننه کوم چې ملګرم ته وکیل خان او ډیر مې در سره خپل کوم ډیر خوشاله یم مننه اعظم ته خوشاله ما چې ګورم دې ګرمشته کې نشته بيدی خوشته د ځخکارې چې بيدی خوشته ګرمشته خوشته او لږه کم ده بيدی کم ده او ګرمي ګرمي خړې ګرمي خړې ده په دې روان وخت ګرمي خړې ده د نورې سم نشته ښه اغه خبره چې کم نه تاسو غواړئ چې څه زیات وي اسې خیر یار یم خو چې کلم ته حواله دمو کوی چې مینا زیاتی نور کوم څه زیات نه وکړي چې مینا زیاتوي سره واندی نن سبا شریار تاسو باندې کار کوي پس کوم پروجیکټ باندې کار کوي نن سبا موجودن خو زه په یو ټکو باندې کار کوم ها چې انتخاب کرن لاله کړی دی ټکو او ساده یو کلیواله ونه ته مې روانې کړې دي ډېر مزیدار نو یمن یې مچو پخې دی ان شاء الله راځي دا ویډیو هلې سره وشو پس په رادیو کې کار روان دی نو هغه دلته کوم ولګون ته چا ها صحیح نو زه خو غوایم چې لکه اکثر د ارتستان خو چې کله یو سندره یا ټپی یا کوم انګلیسي کړي نه وینم زمزمه کوي ایم نه وی ایم نه خو ستا خپل خوخه ده مونږ به شروع زه غواړم چې مونږ وکړو زمزمه نو کو تراته به ډیر زمزمه کې زه به خپل ورېدون کړي دونکو ته هم ویم چې دا وخت راځه سوک مل دي تاسو د شعریار شعور نه چې کومه سندره اورېدل غواړي کومه ټپی اورېدل غواړي کومه غزل ته اورېدل غواړي کوم نظم ته اورېدل غواړي شعریار شعور ته چې هغه شعور نه یاد وي نو تاسو ته به خامخا زمزمه کوي شروع برسنه کو شعریار تاسو ځان سره هارمونیم هم نه راغستې خو بیا هم مننه دې کوم چې را سره مالی او را سره خبرې ترې کې سنه به شروع کې صبر اتاوره ورومبه خو ما یو د خلک سره یو نظم ریکارډ کړو ډېر ورومبه تقریبا چې زمو ورومبه نه ښه مونږ راغیو ورومبه زمزمه وکړو مننه به وي دغه راته په دې ریال دوم دي د څه پتا ده او ما نو هارمونیم هم رانا پاتې شو نو دا یو زمزمہ کوم وړه وندي دا سره څه شروع نه دي چې خو یو چغا شا تپشا را به دا کالمنا په خور د پختو وکړه د من ازانو نا ولا چې ګلی د غبي سیدران وایلی وختنا دا کتلا خاموش دیران وایلی وختنا دا کتلا خاموش دیران وایلی دا می یوم بیر کټړو دا غتا سلون بیر کټړو سوبر مودین زم سندره وای شعر یار سوره وخت شتا سندره وای زو خو دولس کلنو ما دل سی بچ راوته ما سندرو تا او دا اخوا چې کوم دی نو اوس زما سلیل ښکاله عمر دی تقریبا چې دولس کاله خو موسیقي مې کوي دولس کاله دی په موسیقي کې اوسې او څه بدلون دی وروړي څه بدل دی وروړي نور هنرمندان نو څومره بدل څومره جلا څه دي صاحب تا شریا شعور چې کوم کنټریبیوشن دی موسیقي ته پښتو موسیقي ته څومره بدل دی څه بدلون عمر وروړي په موسیقي کې موسیقي خو چې څومره بدل کوم مخ ته زلو په موسیقي کې بدلون راځي نور نه ویني خبره په دې ځکه چې راځي او استادانو سره ناستې پاستې او هغه خو هغه نه بغیر په موسیقي کې نه نو تقریبا چې په دې ټولو سکالو کې ډیر څه بدل کیږي ښا ډیر څه بدل شي او لومړی سندره تاسو دا غوا تاسو چې کوم زم زم کړه لومړی زم ما دا غنه ګمارې کړو تقریبا چې دا د نظم نه ما شروعات کړو لومړی د نظم نه شروعات کو سره کب ست کم ست زیات ترجیح ورکې ټپو تا غزل تا نظم تا ست زیات ترجیح ورکې په خپل موسیقي کې شریعت تمام غزل کو غزل له کوي صحیح او اورې دو تم ویلو نو خو خدای نه چې غزل د نه ورو وداوت هارمونی وداوت موسیقي بغیر د موسیقي نه زه خپل اورې دوم کو ته هم وې ما یو پیر بیا ته زمزمین روان دي کتا سو د شریعت شعور نه کم زمزمه اورې دل غواړي کم غزل اورې دل غواړي کم ټپي اورې دل غواړي نو هم دا یو وخت تاسو به شریار شعور به تاسو زمزمه هم کوي او تاسو د خوښې سندرې به تاسو وایي نو شریار شعور غزل غزل د زیار سره یو غزل ما زمزمه کړې مو مخکې او اوس بیا غواړم چې هغه شروع نه زما ډېر خوښ دي د زیار سره تاسو یو غزل چې پوي شبي وسدا بل څه چل غدې ذکر کوم استا کړه اول دی کوئی شبي وسدا بل څه چل نه دی ذکر کوم استا کړه اول دی
مات می تندې ټول عمر ساتلې وې، مات می تندې ټول عمر ساتلې وې، اخې می چا تا په درشل نه دې وکړ کوم ستا کړې اول نه دې. او په دې اخر نه شر کې سود زیار سیب چې مکوا پزیار شکونا مکوا، مکوا پزیار شکونا مکوا، دا سڑے کہر سدے درغل ندے، ذکر کمستا کڑے اول ندے اول ندے. دا غزما په غزل کې فخر غزل صحیح صحیح. او غزل خو چې کم دینو باچا جیم غزلې وي، بیا چې کم دینو ظفر اقرار هم غزلې وي، او بیا د خیال استاد څخه ذکر وکړو دغه شانډې هنرمندان غزلې وي، او وي چې غزل تر ډېرې مودې پورې ژوندي. ته چا غزلې اورې اسې چې اورې دغه آرټستانو کې څوک اورې؟ زما خو څومره محترمان چې تاسو یاد کړه ټول زه خو د دې تنیم په ذاتي خود زه خو د باچا جیم مرید یم، هغه مې اورېدلي د ورو کال نو تاسو یې اورم، او استاد مې ظفر اقرار او خیال صاحب خو بس هغې په باره کښې خو ډېر لوی شخصیت دی، ډېر لوی نوم دی، د هغې په غزل کښې خو شک نه دی په کار چې څوک به یې نه اوري. نو دغه درې لیکونه دغسې کرن خان لالا زما سرپرستی کوي هر وخت په هر قدم، نو هغه هم زما یو آیډل دی، زما مشر دی. دغه ټول دغه خلک چې کم دی نو هغوی ګوري ویني، او دغه شانتي کرن باچا جی صاحب او خیال استاد محمد شریف وزیر دی، هغه خو تاسو ته ډېر سلامونه را لېږلي دي شعور صاحب. او دوی زما یو شعر به ونه وایې ګرانه، دوی زما شعر لکه خدا پوښتنه تاسو نه بل شانتي کوم شاعري چې کومه تاسو وایې پوئټري تاسو وایې، هغې سلیکشن د هغې انتخاب په څه بنیاد باندې دي؟ شور هم ډېر زیات پته نشته چې کم دی نو تاسو خو ناست هم ډېر زبردست ځای کې ده، یو سټوډیو کې راته ښکاري چې ناست یې، خو بیا هم آواز تپوس مې دا کولو مې چې شاعري په کوم بنیاد باندې غوره کوئ، څه بنیاد سره غوره کوئ چې کومه شاعري تاسو وایې پوئټري تاسو وایې سندرو کې؟ شاعری خو کلام خو دی نو زه همیشه هغه معیار ګورم، او هغه کلام ګورم چې په هغې کې څه پیغام وي، رومانی رنګونه وي، څه د هغې نوی خیال وي، چې زه پوهېږم چې دغه د ولس ته ویل په کار دی، دوی په خبره شي، نو معیاري کلام مې ډېر خوښېږي، وایم هم معیاري او پخوم هم معیاري اورم هم. صحیح. معیار مطلب دغه معیار زموږ اورېدونکو ته واضح که نه؟ معیار ډېر خلک به دا وایي چې څه معیار څه دی معیار؟ لکه معیار دغه دوه قسمه یو خبرې دي، چې لکه معیار چې وي، معیار هغه دی چې کوم باچا جي ویلی دی، کرن خان صاحب یې وایي، ظفر اقرار صاحب یې وایي، او دغه نور چې دا کوم دي نو هغه بیا ځان له یو بل یو دنیا، لکه د شونډو د سترګو کلامونه، نو هغه بیا بل یو دنیا ده. معیار دغه دی چې کوم هارون باچا صاحب ویلی دی، دغه د نورو محترمانو ویلی دی، خیال صاحب ویلی دی، عقیب بابا کلامونه د غم ستا خبر نه چور دا غستی شم. معیار په هغه شاعري چې یو مثبته پیغام وي، یو میسج وي پکې، او مطلب دا دی چې د سیمې او د حالاتو عکاسي کوي، داسې داسې ویلی شو؟ نه چې هغه مطلب شاعري چې کم دی نو هغه شاعري چې د وطن د بې وسۍ رنګونه وي پکې، د دې خلکو لپاره یو پیغام وي، یو نوی خیال وي، یو اواز پکې پورته شوی وي، هغې ته ویلی شو مایا کلام. صحیح ده. مسافر دې ډېر خوښوي، او ډېر خلک وایي چې د مسافرو دپاره دې راته څه ووایي، شهریار که ټپه وي که غزل وي او که دغه شانتي نظم وي، چې تاسو کوم په خوله باندې سم راځي او خولې زمزمه کولی شئ؟ مسافرو دپاره خو اوس چې ما پروګرام لومبی کښې خبر وکړه چې مسافرو دپاره اوس مې څه کار کړی دی په ټپو باندې، او هغه مسافرو ته را وړي دي، انشاءالله هغه به ورته ډالۍ کوم مسافرو ته. ښه. نه زه دې وخت کښې وایم زمزمه کول غواړی د مسافرو لپاره، نو یو سندره ما ویلې وه مسافرو لپاره مخکې،
دسی که کلیوالي غوندې یو سندره وه هغه به ورته ډالۍ کومه چې دسې وچې یکلی کې نن واورې وریدي بیا په نخترونو ځلیدي ترایا دی دی جانان ترایا دی دی ترایا دی دی جانان ترایا دی دی یا دلتا اخترو اخترو درنا تیر شو سبخت ورو بخت ورو درنا تیر شو دلتا اخترو اخترو درنا تیر شو یا سبخت ور بخت ورو درنا تیر شو نظرنا می وسال نوتی زا ترایا دی دی جانان ترایا دی دی ترایا دیدی جانان ترایا دیدی دا مسافرو ته پاره یو سندره ویلی و څو کال وړاندې پسندرو ته خلکو چې کوم ریسپانس ته خلک ګوري ویني او ورتنو څنګه د خلکو خلک څه وایي ستا سندرو باره کې څه وایي ته فیډبیک ته څنګه را روان دی تا چې کوم سندرې دي نو ډیر کافی ملګری دي چې څنګه کې زما دا کار دا ویناو مننه کوم ملګری چې ډیر ملګری دي چې راته ټلیفونان کې میسجونه کې چې دا د معیار پرې نه دي دا سندره پرې نه دي او دا څه روان دوانو سره تاسو مننه کوم ان شاء الله چې لکه څومره چې ماته ملګرو وایي دي د فن سره ما مینه پیدا شوې لا د سي ان ام خبر شوې چې دا ویل چې دا سندره دا مننه د پخې دا ځخنه دا ویل نو چې څومره مې ځان مې ځونه راځي څومره ملګری راته ټلیفونان کوي نو هغه زما د فن سره نور لا مې نشته وایي دا خوشالۍ کوم کار دی صحیح بالکل کله چې ستاینه کیږي او کله چې فیډبیک را روان وي هغه مثبت وي یو سړی انسان په خو یادې نه غواړي چې هغه سړی نور ښه کار وکړي په بدو یادې نه هغه بیا وي چې راشه سم بس کم نه ني کنه په بدو مې یادې نه بس سم زه بد یمنه دا خبره چیرته به یو وخت نه نام شمه خو کی زدا را ها دغه هغه د مریده د خېدل چې په کم ایران مو په خپل دي ځان د پاره نو هغه په روان یو غرو غلی بابا یو شعر دی چې پنورو پس نور چې زه پتا پس درځم پنورو پس نور چې زه پتا پس درځم پروګرامونه لذی کنه مطلب صرف بس دغه سندر ریکارډ کې شوق د پاره شوق نه سندرې وکنه خپل کور انغری هم د سندرو د خپل هنر سره چلے و ته کې خو د څه د څه ما ته د ما په وینه کې ما ته په میراث کې پاتې شوی تر زما والد سه و زما ما ما ترونه نو ټول د مو ته ته راځي نمونه واخله کنه والد سه و ستاره پلاس ستاره ترونه نمونه دغه نمونه واخله ستاره په قرانه کې څوک کې څوک سندري وي د موږ ورو دن کې دن کې هم کې خبر شي شي یار د قرانه هغه ډېر څه او میډیا باندې څه ښکار نو زما مشران لکه زه کوم نوم واخلم زما مامو فضل محمد تبله پلیئر وو نو د چې نیاز محمد شو د چې زما د ترور زوی دی ظفر اکرا ظفر اکرا تم دي کې راځي او چې بل زما نیکونو کې راځي زما وای چې زما نیکوم دی ولیدات استاد د تبله دی د استاد نو دا زما د فیملی خلک ها ته قرانه غړي وي استاد کم دی ته په خپل چې کم دی نو انسټرومنت غږی خپل موسیقي سره چې کم دی نو مطلب په خپل انسټرومنت چې کم عالی دی یا هارمونیم شو رباب شو تر چې تاسو قرآنی کې سره زفر اکرار دی ترور زوی زفر اکرار خو ډېر ورونه چې کم دی څوک رباب غږی څوک چې کم دی نو کشران مشرانی څوک د هارمونیم استادان دي څوک چې کم دی رباب استادان دي څوک اکیډمۍ چلوي ته په خپل چې کم دی نو کم انسټرومنت غږی وسره ز پخپله پوچېږي د هارمونیم په کوم ها خپل سره یو ځای یو ځای ها او لوسم ز دکړ کوم د سازمان سره نه سپاست کوم کې نو کوشش کوي چې نورم په کې مخ ته لاړ شي سنا سو کوم صحیح ها او دا محمد شریف وزیر دی ا دغه پښتنه چې کمال علي ګرندې خو یې چې پلاني سو یو تن دی
تحریک ته هغه چلیږي وي هغې پسې سندر ووایه. خو زه دا وایم چې د پښتنو د بیدارولو لپاره د هغې د راویښولو لپاره دغه شاعران شاعري کوي بیا هنرمندان ورته سندرو په صورت کې وړاندې کوي. نو دغه قسمه شاعري وایه او که نه وایه؟ کوم کې چې مطلب ته خو تا خو وړاندې هم ویلي چې ټول شاعري چې کومه ته وایه کې یو میسج یو پیغام وي، خو د پښتون د خپل کام د را بیدارولو ما خو همیشه چې څومره ویلي لکه ما خو ویلي چې لومړی نظم ما د بیدارۍ ویلي یو چغ شه ټپه شه را بیدار کړه لمونه دې کې یو پیغام دی. دا داسې حسرت صاحب لیکلی وو او څومره هم سندرې څومره هم چې زمونږ د ژوند نور کار دی نو هغه هم وایو چې د بیدارۍ دپاره وشي او دا ملګري راویښ شي په دې سندرو په دې شعرونو باندې، ځکه چې دغه وطن دا کوم حالات چې روان دي نو پکار دي چې موږ ټول یو شو، یو موټی شو او یو کاروان شو او دغه مخنیوي وکړو د دې ستونزو. صحیح، مخه ونیسه د ستونزو، ستونزې حل شي، ستونزې حل کېږي، دا حل روباسه چیلنج چونه مشکلات ته جوړې دا قسمه کې خبرې دغه قسمه شاعري چې کله وایي نو مشکلات ته جوړې دغه چې کنه لا خو د سینې دي جوړ زماته په دې چې په خوا به چې کوم ملګرو دغه سي کلامونه ویل یا کوم استادانو دغه معیار ویل دي هغه ته جوړ شي مسلې مو اوس ماشاءالله چې لکه زمونږ د پښتونخوا چې څومره ځوان کونډې نوی څومره هلکان دي څومره نوي هلکان راځنی شو نو ټول په شعر پوهېږي په ادب پوهېږي په معیار پوهېږي نو اوس په معیار ویل ډېر ښه ګڼلی کېږي لکه په ښو خلکو کې شمار کېږي چې څوک معیار وي نو دې قسم مطلب ماته کې نه لګېږي شعر نه هغه وخت. ښه، حکیم شاه یار دی وي شعر یار شعور تکړه هنرمند دی او ښه غږ یې دی وي صبر راته اوري زمزمې خو ما وکړي روان دي بس زمزمه ته وګورم. ما زه داسې یو سندره ما ځان له تیار کړې وم نه بله نو هغه به دې ملګرو ته تیارای کړم مننه. دروغانی بابا یو سندره ما ځان ته جوړه کړې وه د دې بنګلو باندې په دغه باندې موضوع باندې هغې لیکل کړي دي او ډېر ښکلې لیکلې دي په بنګلو باندې هغه دې ملګرو ته ډالۍ کوم شي کمپوزیشن زما خپل دی سماد ور باندې دسه دی چې وایي یې ژوند چې د مینو مستوي بنګړي ژوند چې د مینو مستوي بنګړي دا دنیا دې ټول شي بنګړي بنګړي شان عظمت او پخت د پیغلونا شان عظمت او پخت د پیغلونا څوک چې پک سو کې خر سوي بنگړي څوک چې پک سو کې خر سوي بنگړي دا دنیا دې ټول شي بنگړي بنگړي او یو شعر باقي تاسو سره لګوم او دې خان جوړي یا بانگ د سحر واورم توان اورما بانگ د سحر واورم توان اورما ما سحر منزل پاسوی بنگڑی ما سحر منزل پاسوی بنگڑی دا دنیا دی ټول شي بنگڑی بنگڑی دا دنیا دی ټول شي بنگڑی بنگڑی ډیر ښه ډیر ښکلې ډیر ښکلې. او زه به دا ووایم چې حکیم شاه یار ته دی دغه ډالۍ وي دا دنیا دې ټولې شي بنګړي. صحیح صحیح. او پروګرامونه لذي داسې مطلب ودونو خاده کنه مطلب صرف بس دغه سی ډي او کیسټ او دغه چې کم دن سندر ریکارډ کې ورواچوي او کنه نو سر بل سر روزګار کوي د خپل کورن غري چلول لپاره سره خو دا موسیقي په چټه مدن دا ټول لړم به ما شو ما خبرو به چې لکه دا ما ته میراث کې پاتې شوی ها لړم به دا زما شو کم دي او په ځاغه چټم دي نو لکه زما شو دا غم دي پروفیشنل هم دي ها پروفیشنل دي زما نو پروفیشنل یم په دې فیلډ کې ها ها موسیقي باندې ارونو ته زما درولا یو څه تبل جاته. صحیح، ها پروګرامونه لزه او بندارونه لزه دغه شانتي ملک نه بهر سفر کوي دا کنه صرف وطن کې دننه د ملک نه بهر سفر کوي په دې لړ کې د خپل هنر لپاره یا دغه چې استاد هډیر مینوال دی بیا په
کوم مسافرونه خويندې بهر، نو سفر کوي بهر ځای؟ هو یو وار تلیم دوبای ته سفر باندې تلیم اماراتو ته، ها نو هلته ډېر ښکلي ښکلي ملګري را سره ملګري شوي وو. لومبی چې دا کوم نوم تاسو واخېست حکیم شاه یار صاحب سره، دوی سره مې پکې ملاقات شوی وو، ممتاز لالا سره، نزار لالا سره. نو هغه د دوبۍ سفر اوس هم زما یادېږي او ډېر خوندور یو سفر زما شوی، ډېر تکړو تکړو ښاغلو ملګرو سره پکې ملګري شوي. صحیح. او الته چې لړشه نو د خلکو مینه هغه شانتی وی لکه تاسو لړشه په وطن نه بهر لړشه د پښتنو یا تاسو کوم فینز دي تاسو خو خوي، نو مینه هغه شانتی وی کنه مینه بدل وی وطن کې یا وطن نه بهر؟ زمونږ د دې باندې ساده کوم جواب ورکوم چې لکه زمونږ پښتانه چې تم ردی نو د په هر وطن کې د جمینو مکه سیم د سیم لري د خپل کور د ورپالې کې لري چې په هر ځای کې د پښتني نومونه دي، هغه مره ورته سړي دي څومره تاسو په خپل وطن کې او بل بلکې په هغه وطن کې هم ډېر مینه مونږ راځي. په دې چې مسافر وي د کور بهر وي او لکه چې موږ ورشو نو دې ته ډېر زیات هرکلی وي، خوشحالي دي زموږ په راتګ باندې ډېر ملګري. زه به یو کیسه وکړم چې لکه زه کله راتلم د دوبۍ نه واپس پاکستان ته، زما سره یو ملګری راغلی و نو په ایرپورټ کې چې کله زه پرې کوم نو هغه داسې په سترګو کې وخت راغی. ما ولي ما ته وویل ته ځې او زما کې لا یو کال نور هم شته دی، لکه زه لیدی نه شم زه لیدی نه شم که نه. نو ما بیا را راځه خو ما ورته ویل خیر دی هېڅ خبر نه ده، مې دا دومره وخت تېر شو مې دا کال به نور هم تېر شي نو دا هغه ته خبر نه کړو. شو نو هغه شو هغه وژړل بیا کلار شو. صحیح. او نو بس مسافری مسافری دا خبره چې ډېر ګران کار ده، او بیا کله چې وطن ته څوک ځي او راځي او ته ویني او دا کېږي، نو او بیا هلته کې یو خو روزګارونه مشکلات جابونه نوکرې بیا زمونږ چې کم نه، نو بدقسمتي دا چې د تعلیم نشتوالی نو هلته کې روزګارونه هم ډېر سخت سخت وي، بیا ګرمي موسم نو دغه شونه سړی ډېر خپه کوي، کلي وطن کې د خلکو ډیمانډونه پوښتنې نو د دې سره به وي سس دي ولیدل داسې په دوبۍ دغه ته چې تللی وي بهر تللی وي او دغه ملګري دي د پښتنو د څه حال کې دي ولیدل شریعت د پښتنو؟ خو هلته کې ډېره یو خبره ما نوټ کړه په دې بهر وطن کې چې زمونږ د پښتنو ملګرو ته وخت نه ملایږي، کار ډېر وي. یو هغه خبره زه په هغه ډېر خمشوي وم چې لکه زما سره په یو دوه ملګري زما روم کې ما سره، نو هغه یو د شپې ډیوټي وو د یو د ورځې ډیوټي وو، هغه کې شری روغ لږ غوندې بیمار شوی وو چې دی به کله مشرې به سار لاړو مازدیګر به راتلو نو هغه به تللی وو ډیوټۍ له، نو ده به زما نه تپوس کړي ویل به روغ مې څنګه وو. خو نو زه به ډېر خفه کېدم په دې خبره باندې، ما ویل چې لکه دومره لکه دا مجبور دي چې دا مشر ورور دي خپل کشر ورور تپوس نشي کولی، لکه دی به سحر تلو او هغه به سحر راغلو او چې بیا به دې مازدیګر راغلو هغه به مازدیګر تللی وو، نو لکه ده به ما نه پوښتنه کړې ویل به رول مې څنګه وو، لږ حالات یې ښه شوي څنګه وو بیماري لږه ښه شوه. نو ما ورته ویل یاره دا خو ډېر ګران کار دی، خدای شته که دا خو پوښ چانم نه تاسو خو ډېر زړه ورتلی. نو زه هغه یو د ټولو نه د افسوس هغه ماله دغه راغلی په دې زه ډېر سخت خفه شوی. ته د نورو شریعت شعور سره پروګرام وخت هم بالکل سر ته رسیدونکی څومره چې وخت تاسو نه ماغستو هغه هم په پوره کېدو باندې دی، او غواړو چې یو زمزمه نیمه د نورو نوره صبر راته اوره ده ټپې راته نوره ټپې ته کمی یادې وي او ټپې بخې ځکه چې د ټایم هم تیریږي او ملګري به ټپو په تم وي ډېر مسافر ملګري وي چې دغه پروګرامونه پوري نو هغوی ته به ټپې ډالې کوم را روان اختر د پاره چې زما کمې ټپو کې د هغې کمپوز وایم ملګرو ته، او تقریبا چې پنځه شپږ ټپې ورته وروم او د کړې به هغوی زما چې کله ریلیز شو نو بیا به یو په بل حال به ورته د هغې نه زه یو پنځه شپږ ټپې ډالی کوم چې مننه به وي داسې یو وکیل خان چې مننه به وي ای په اشارو باندې مې پوي کا باران وریږي غږ دینا راځي مینا یسمر چې زړه
زما خوږیږي دومره خیری و د یار سترګو ته کومه و جانا چیزی مختی دی گوری یا پشا دل گوری خوبنا تخت بینا او دا که پکیو ٹپا مسافرو تڑالے کو موی چتو چلی پی دزڑ کی گی ہے یا غار ظلمی مسافرو کھڑلی دینا ضرور ضرور او شریار شعور چې کوم سندری نو غوږی په یوټیوب باندې هم پتی شي د شانتی او نو ټول مننه کوم چې دا وخت په فیسبوک لایو کرا تاسو ملګری تاسو هم ډیر مننه کوم په اخیری منټ کې مې تاسو سوال جواب وکړ تاسو خپل هارمونیم هم سیټ نکړ شو هغه ته هم پرې نه خو دې خو راتلونکي کې نور خبرې به هم کو په نورو پروګرامونو کې شریار تر دې د مستا ډېر مننه کوم تا دی ویته وخت ورکو را سره خبرې تر وکړې یو جهان مننه مهرباني زموږ لیدونکو دا وا د دیوستور خبرونه تاسو وکټله واشنگتن ډي سي نه شریال شعور خبرې مور دي زمزمیم ته وره دي بیا بیا به ملمانه کو تاسو د پردا هنرمندان د چې موږ سمره ونه زه و سمره خیال وساتو هغه به کم وي ځکه شریال شعور ته نیم ساعت مخکې مالټ دی پونو کړلو او ورته مې ویل چې په پروګرام کې را سره راشه شریال شعور خپل ټول کارونه پرې خودل د خپل مینوالو د خپل فینز د پښتنو په خاطر باندې او وی چې په دیوی باندې با د خپل ملګرو ته خپل دوستانو ته خپل مینوالو ته او دغه شانې دیوی اوریدونکو لیدونکو ته زمزمې هم کوم راغې په لند وخت کې ګرمي هم وا خپلې تیم به دې چې سم سره ما خبره کولې خو د هنرمندان د چې مونږ سمره هم واستایو دا به کم وي ځکه دلته په امریکا کې یا د نړۍ په بل کوم ګوټ کې تکلې هنرمند ته وای چې ما سره انټرویو وکړ نو لومبي ډیماند هغه وي خو د پیسو هم کوي ور سره بیا چې کم دی نو بل خبره دا چې وخت به مونږ سره نشته د ما سیکرټری سره خبرې وکړه یا زما چې کم ما سره اسسټنټ دی هغه سره خبرې وکړه هغه سره چې خبرې کې نو هغه 15 میاشتې شپږ میاشتې او کال ټیم وي پاره کې خو زمونږ د پښتنو چې کم هنرمندان دي د پښتو ژبې چې کم هنرمندان دي چې تل یې کله ورته وای نو هغه د خپل پښتنو د خپل خلکو په مینه کې هر وخت حاضر وي او دغه انټرویوګانې د مرکې چې دوی کوي د دې لپاره دوی ته کوم موعظه یا دغه نه ملاوي د خبرې مقصد دا د هنرمندان د چې څومره ونازول شي د دوی څومره خیال وساتل شي هغه به کم وي ځکه چې دوی د پښتو ژبې د پښتنو د میوزیک خدمت کوي او موسیقي اسی هم ویل کیږي چې دا د روح غذا ده دا د روح خوراک دا چې کوم نن انسان وسره وجود خالي کوي نن سبا علاجونه د موسیقي د لارې کیږي دلته په امریکا کې هم د نړۍ په نورو برخو کې زه وکیل خان تاسو نه اخلم اجازه چې چیرته هم یې بریالي اوسه خوشاله اوسه تل الله